امه مینا والو امید ده تاسو با جوړی تکړه به خوشاله به او نن بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم د یو سو خوږو شعرونو سره چې دشتو د زړه ته می بهار راوړه دشتو د زړه ته می بهار راوړه او بیمار زړګی ته می قرار راوړه او غم می د حد نه وړېدلې آشنا غم می د حد نه وړېدلې آشنا او راشه په سترګو کې خمار راوړه او ریبار نن درته مینت کوم ریبار نن درته مینت کوم او لاړ شه خبرې د دلدار راوړه او سپیره بادونه د خزان رالوتی سپیره بادونه د خزان رالوتی سپرلی اراشن او بهار راوړه او ځواني می ټوله غریبۍ ختم کړه ځواني می ټوله غریبۍ ختم کړه او اخري عمر د اظهار راوړه او خیر ته آشنا کنه راضی مرازه هو خیر دې آشنا کنه راضی مرازه خو خوب کې خوراشه یو دیدار راوړه او اشپاک استا د پاره ماته وای اشپاک استا د پاره ماته وای لاړ شه ګلونو نه یو هار راوړه مرګر ما په پیښور باندې یو غزل لیکلې هغه ته سره شعر کوم چې کله به پیښور کې دا ډیر زیات حالات خراب وو نو زما د هاورې د ریګونو د پر هر جوړ کو زما د خاورو د ریګونو د پر هر جوړ کو او داغ د یو تور را لرسا چې په ځیګر جوړ کو او زما د ګل او د چمن تا سره ثبت کړي زما د ګل او د چمن تا سره ثبت کړي او چې د بمونو د ماتم په پیښور جوړ کو او د چادر د زړه سلګۍ درته سلګۍ نه ښکاري د چادر د زړه سلګۍ درته سلګۍ نه ښکاري او چې د سیلاب را له د اوښکو سمندر جوړ کو او زما دا حق نشته چې مور غېږه کې سا واخلم زما دا حق نشته چې مور غېږه کې سا واخلم او هر یو ماتم دې د یتیم د زړه په ور جوړ کو او اخر سما داسې ګناه داسې خطا کړې ده اخر سما داسې ګناه داسې خطا کړې ده چې د چمن را له د وینو نه سنګر جوړ کو او ډېر دې قربان کړل ډېر جاړې مېندې ډېر دې قربان کړل ډېرې جاړې مېندې او ستا امتحان دی لویا خدایا چې دې در په در جوړ کړو او زه چې قلم غواړم ټوپک را کوي زه چې قلم غواړم ټوپک را کوي د زمانې دې داسې شر جوړ کړو ستا نه خپه او ګیلمن ځکه یم اشپاک اور چې دې زما په پیښور جوړ کړو.